یوازې د غم ډکې د درد ډکې قصې نه دي یوازې د غم ډکې د درد ډکې قصې نه دي زمونږ د ژوند قصې د ننګ او پت ډکې قصې دي او دا لارې بې کماله ځکه نه دي چې خاکساره دا لارې بې کماله ځکه نه دي چې خاکساره فطرت نیولې لارې د ښایست د منارې دي نظم دی چې عنوان یې تلي پیرونه که خلاص د تور ټوپک د خولې د اوره شي دا غرونه که خلاص د تور ټوپک د خولې د اوره شي دا غرونه قسم دی چې دا کاڼي به هم وسپړي ګلونه پرته به مې د خان په سر شملوي ولونه ولونه دهقان به مې لونه کړي وباسي به شکرونه ګډېږي به نخترې او غږېږي به بادونه شپونکي به مې شپېلۍ غږی څرۍ به کنډکونه ورخاړې به خندېږي په نیرک به کړي رقصونه توچۍ به د کمڅو په ول کې کېږدي ګلابونه که ګډ په دې بامونو شي د امن بیرغونه قسم دی چې دا کاڼي به هم وسپړي ګلونه ډېره مننه او بل باندې ډېره مننه ښایست په یو په دوه شي د دې غرونو د سرونو رنگونه برقصیږي د ګلونو په مخونو مارغان به جالې جوړې کړي د ونو په خاخونو کوترې به سیلونه کړي د لوړو لوړو غرونو چنچڼې به چغېږي د ګودر په چنارونو که یره د بم ورکه شي او ډز د ټوپکونو چرګان به د چاربانګ په ازادۍ وایي بانګونه قسم دی چې دا کاڼي به هم وسپړي ګلونه ډېره مننه د پینې د غره په سر باندې ځلیږي میپل به چراغان وي پکې شمې به بلیږي غزل به د حمزه بابا د خیال په غږ غږیږي وریځې د رحمت په دې سیمه راوریږي که خیر وي یخه اکثاره دا ګردونه به ختمیږي په غیږ کې د اسمان به کوي پړق تلي پیرونه قسم دی چې دا کاڼي به هم وسپړي ګلونه